محترم مسلمانانو، نن درته د جمعې ډېره خاص وظیفه درکوم. د رمضان المبارک دویمه جمعه دا محترمه شروع ده. تاسو پکې دا وظیفه وکئ، انشاءالله العزیز تاسو ته به الله پاک د دنیا او د آخرت کامیابی درکوي. الله پاک به ستاسو هر حاجت دا پوره کوي، هر قسم مشکل به الله پاک دله ختموي. په دنیا کې به دله الله پاک عزت درکوي، الله پاک به تا د ذلت نه ساتي. که چېرته پوره جهان هلکه راجمع شي او ستا خلاف راجمع شي او تا رسوا کول غواړي، نو بیا هم د پوره جهان دا خلکه تا نشي رسوا کولی. وتعز من تشاء وتذل من تشاء. عزت او ذلت صرف الله پاک ورکوي. نو که تاسو ګورئ دا وظیفه کو تاسو وکړله، د په دې ترتیب په دې طریقه کار باندې انشاءالله مال هم میلاویږي، دغه رنګې عزت هم میلاویږي، دغه رنګې مشکل هم حل کېږي، ورسره محترمو حاجت به هم پوره کېږي. یوه ډېره زیاته ناشنا او یوه ډېره زیاته عظیمه شانه وظیفې طرف ته نن زه تاسو بوځمه. د جمعې مبارکه ورځ ده، هم په دې ورځ باندې کوشش وکړئ دا وظیفه وکړئ. بهترین ټایم دا د جمعې د لمانځه نه بعد دی. ځان سره وظیفه سیو کړئ او د جمعې د لمانځه نه بعد محترمو تاسو دا وظیفه وکړئ. که چا د جمعې د لمانځه نه بعد ونه کړله، مازدیګر نه بعد هم کولی شي، ماښام نه بعد تر ماوسه نه بعد هم کولی شي. ځکه محترمو نن د جمعې ورځ ده او د رمضان المبارک دویمه جمعه ده. انتهایی لاجواب او انتهایی پاورفل وظیفه در کوم دله، د زړه نه وکئ، انشاءالله العزیز په صدق نیت سره وکئ او د الله پاک امید ساتئ. الله پاک به ستاسو کار لازما محترم ادا کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د ډیر زیات بخونګي او د ډیر زیات مهربان رب په نوم باندې. زه ګواهي ورکوم د دې خبرې چې د الله پاک نه علاوه د عبادت لایق بل څوک نشته. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د الله پاک بنده او د الله پاک رسول دی. زما د اسلام ډیرو زیاتو خوږو او درنو مسلمانانو خویندرونو، نن چې کومه وظیفه ده انتهایی پاورفول او انتهایی لاجواب وظیفه ده. د جمعې مبارک ورځ ده او دغه رنګې د رمضان المبارک شپې ورځې دا محترمو شروع دي او ډیر زیات د برکت نه ډکې دي. محترمو دا وظیفه د ژوند معمول سازه کوي پکې او انشاءالله العزیز الله پاک به ستا د دنیا او د آخرت چې څومره خیرونه دي او الله پاک تعالی درکړي. ځکه نن چې کومه وظیفه ده انتهایی مجربه ده، انتهایی پاورفل وظیفه ده. ځکه چې حاجتونه په دې سره پوره کېږي، مشکلات په دې سره حل کېږي، کاروبار محترم په دې سره روانېږي، حکومتونه په دې سره خلکو ته میلاویږي. ډېره زیاته انتهایی لاجواب وظیفه ده. کوشش وکړئ په خپل هم دا وظیفه وکړئ، ملګرو سره هم دا شیر کړئ. یا الله څومره کسان داسې دي چې د هغوی په زړه باندې ارمان دی یا حاجت دی پوره کوله، څومره هلکه داسې دي چې د هغوی مشکلات دي او مشکلات یې ختمیږي نه. ربه تا ته پته دا مشکلات د چا څه دي، هر یو انسان له د هغه څومره مشکلات دي را ختمې کړه، څومره بیماران دي یا الله هغوی ته شفای کامله عاجله ورکړه. څومره کسان دي د هغوی روزګار نشته، د هغوی کاروبار نشته دی، رب هغوی له روزګار ورکړي، کاروبار له ورکړي، بهترین ژوند له ورکړي. دغه رنګه څومره کسان دي په زړه باندې ارمان لري، حاجت لري، رب دا پوره کوله. په دې وخت کې څومره کسان امین وایي یا په کمنټ کې امین لیکي، رب ته ښکاري هغوی هر قسمه مسله دا ختمه کړي. امین ثم امین. نن چې محترمه کوم وظیفه ده انتهایی لاجواب ده، انتهایی پاورفل ده. د زړه نه څوک دا وظیفه وکړي انشاءالله الله پاک به انسان ته د دنیا او د آخرت خوشحالۍ دا ورکوي. په دنیا کې هم حاجتونه پوره کېږي، په آخرت کې به هم مشکلات به الله پاک د انسان ته حل کوي. دغه رنګه څومره تکالیف راځي، څومره الله پاک محترمو د انسان نه تکالیف او داول ورکوي. نن چې کومه وظیفه ده نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم باندې یو درود شریف ویل یو ډېر ناشنا ده او ورسره محترمو د یا الله وظیفه ده. تاسو دغه وکئ انشاءالله العزیز ژوند او حالت به ستاسو بدلیږي. لومړی وظیفه ده تاسو به درود شریف 314 پیرې ووایئ. دا درود شریف اللهم صل علی سیدنا محمد بعدد سماواتک
اللهم صل على سيدنا محمد بعدد سماواتک. او دویم وظیفه 343 پیری یا الله یا الله یا الله دا شروع کئ او دا مو وای 343 پیری. ان شاء الله العزیز دغه نه بعد به دعا وکئ. الله پاک به تاسو هر قسمه دعا دا محترمو قبلی، هر قسم مشکل بدل الله پاک د اسانی. الله پاک مو خوشاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.